السلام علیکم، هیله لرم روغ او جوړ به یاست. نوید احمد همتمل یم. په همدې ویډیو کې د ام وی سی ډیزاین پیټرن باندې خبرې کوم. په دې ویډیو کې دوه برخې دي چې یو خپل ام وی سی پیژنو، ماډل ویو کنټرولر چې دی د هغه څخه وروسته بیا د ام وی سی ډیزاین پیټرن چې دی چې په کومو پروژو کې استعمال شوی وي د هغو پروژو ځینې مثالونه ګورو چې ورې په څه ډول سره دی د ام وی سی د پی ایچ پی د ام وی سی ډیزاین پیټرن یې په هغو کې تطبیق کړی دی. همدغه دوه برخې په همدغه ویډیو کې تشریح کوو. زیات ډیزاین پیټرنونه موجود دي. ډیزاین پیټرن چې دی په خپله د ډیزاین یو ټمپلیټ دی. مثلا مخکې موږ چې په سی کې کار کوئ هغه مو پروسیجرال کوډ کوئ، ساده فنکشنونه مو جوړوله، په هغه کوډ یې پروسیجرال و. د هغه څخه وروسته مو بیا په سی پلس پلس کې ابجکټ اورینټډ پروګرامینګ شروع کړي چې په هغه کې بیا کلاسونه موجود وه، انهریټنس و، نور موضوعګانې وې. دغه ډول سنګلټون چې دی دا هم یو ډیزاین پیټرن دی. نور هم زیات ډیزاین پیټرنونه شته. نو ام وی سی چې دی دا هم د دغو ډیزاین پیټرنونو څخه یو پیټرن دی. ام وی سی چې دی د ام وی سی معنا ماډل ویو کنټرولر دی. دا چې دی د درو برخو څخه جوړ شوی دی چې یو ویو دی، یو کنټرولر دی، یو ماډل دی. ویو چې دی دا یوزر یې ویني یا د یوزر ته چې کوم انټرفیس ښکاره کېږي هغه په ویو پورې اړه لري. راځي په یوزر انټرفیس کې یو ریکویسټ کوي یا یو عکس سرچ یا یو ویب سایټ راخلاصوي، خو هر کار چې وکړي هغه راځي و کنټرولر ته. د کنټرولر د لارې که چیرې یوزر ډاټا غوښتې وه نو کنټرولر راځي د موډل څخه ډاټا راپورته کوي او بیرته یې د همدغې لارې کنټرولر ته استوي. کنټرولر هماغه ډاټا چې د اپډیټ د لارې بیرته پر یوزر انټرفیس باندې یوزر ته ښکاره کوي. که چیرې د ډاټا د ثبتولو غوښتنه کړې وي چې مثلا غواړم یو ډاټا ثبت کړم یا لاګین وکړم یا یو ریکارډ ثبت کړم نو هغه هم راځي د کنټرولر د لارې. کنټرولر یې بیا موډل ته استوي، موډل بیرته جواب ورکوي چې ډاټا راورسېدله، نو وروسته بیرته د یو میسج پر ویو باندې یوزر انټرفیس ته ښکاره کوي چې په همدغه ډول سره ام وی سی کار کوي چې په راتلونکي مثالو کې بیا نور هم تشریح کوو. ام وی سی چې دی په زیاتو فریم ورکونو کې استعمال شوی دی چې یو د هغو څخه ای اس پي ډاټ نیټ ده چې سی شارپ کاروي، د هغه څخه سپرینګ دی چې جاوا کاروي، لاراویل دی چې پی ایچ پي کاروي، ریلز په نامه سره فریم ورک دی چې روبي لنګویج کاروي. په نورو زیاتو فریم ورکونو کې هم استعمال شوی دی او ام وی سی چې دی اوس د ویب ډیولپمنټ لپاره خورا زیات استعمالیږي. په دې مثال کې ګورو چې ام وی سی څه ډول کار کوي. یوه بله خبره هم د ام وی سی چې دی یوازې د موډل کنټرولر او ویو څخه نه دی جوړ شوی، نور برخې هم د کنټرولر سره یوځای کیږي. مثلا که چیرې زموږ اپلیکیشن زیات پراخیږي یا زیات کوډ ته اړتیا وي نو بیا یوازې په کنټرولر کې موږ نشو کولی هغه کوډ کېږدو، کولی سو د راوټینګ په نامه سره یو برخه زنجلا کړو، د سرویسز په نامه سره یو برخه زنجلا کړو. دا چې دا برخې څه کار کوي اوس یې په څو شیبو کې ووایو. اوس په دې مثال کې راځي یو کس د ګوګل څخه د یو شی د سرچولو ریکویسټ کوي، نو دا ریکویسټ چې دی لومړنی راځي راوټینګ ته. کله چې دی یو ریکویسټ وکړي یو ویب سایټ سرچ یا یو بل لار سرچ نو دا راځي راوټینګ ته. راوټینګ هغه و کنټرولر ته استوي، کنټرولر ته استوي. کنټرولر هماغه ډاټا د موډل د لارې د ډاټابیس څخه راپورته کوي او بیرته یې کنټرولر ته راستوي. کنټرولر هغه څخه ویو جوړي او ویو یوزر ته ښکاره کوي. په دې ځای کې چې دی یو موډل دی، موډل دا رقم کار کوي په ډاټابیس کې چې هر ټیبل موجود وي د هغه دپاره یو موډل د موډل په کلاس کې موجود وي. مثلا په ډاټابیس کې یو ټیبل موجود دی، په هغه کې آی ډي ده، نوم دی او ایمیل دی، دغه درې شیان پکښې کې موجود دی. نو د همدغه ټیبل دپاره په موډل کې هم یو کلاس وي چې په هغه کې به آی ډي موجوده وي، په هغه کې به نوم او ایمیل موجود وي چې د دغه کلاس کې به فنکشنونه هم موجود وي چې دغه ډاټا ډاټابیس ته استي او د ډاټابیس څخه یې ترلاسه کوي، یعنې سیټ او ګیټ وي چې ډاټابیس ته استي او ډاټابیس څخه یې لاسته راوړي. نو هر څومره ټیبلونه چې په ډاټابیس کې موجود وي هغومره موډلونه به د موډل په کلاس کې ورسره موجود وي. په راوټینګ کې بیا ټول هغه د راوټرونه موجود وي چې هغه زموږ په اپلیکیشن کې وي. مثلا زموږ اپلیکیشن بیا فرض کړو چې د www.app.com په نامه سره دی. کله چې سلاش و اباوټ و دا یو راوټر سو، کله چې سلاش و هوم ولیکو دا بل راوټر سو، کله چې سلاش ولیکو کانټاکټ په نامه سره ولیکو دا بل راوټر دی. دا ټول راوټرونه دي. او ویو هم د دغه هر راوټر دپاره بیا یو دانه ویو موجود وي. کله چې موږ app.com/about و د اباوټ دپاره هم یو ویو ده. کله چې موږ app.com/home و دغه دپاره هم یو ویو موجود وي. نو ټولو راوټرونو دپاره یو ویو موجود وي. او بل کنټرولر چې دی، کنټرولر دغه ټولې برخې سره یوځای کوي. ځینې وخت دغه راوټرنګونه چې دي دا په خپله په کنټرولر کې دننه وي
او که چیرې اپلیکیشن ډېر زیات غټیږي او کوډ غټیږي بیا موږ کولی سو راوټینګونه ځینې جلا کړو. همدا ډول کولی سو د سرویسز په نامه سره هم یو برخه ځین جلا کړو. که چیرې په کنټرولر کې دننه بزنس لاجیک یا کوم کوډ چې دی دا ډېرېږي کولی سو یوه برخه و سرویسز ته ځینې واستوه. کنټرولر دا ټولې برخې هم سره کنیکټوي. اوس نو که چیرې یو کس راسي په ګوګل کې سرچ کوي یا یو اپلیکیشن ویب سایټ راخلاصي مثلا up.com/ د about په نامه دی نو دا راځي اول راوټر ته په راوټینګ کې هغه up.com/about چې دی هغه اړوند راوټر پاله کېږي او کنټرولر ته بیا راځي. کنټرولر که چیرې هغه ډاټا ته اړتیا وه یا ډاټا یې ثبتول یا ډاټا ترلاسه کوله نو راځي د همغې ډاټا اړوند کلاس ته هغه کلاس سره کار کوي او هغه کلاس په واسطه د ډاټابیس څخه ډاټا راپورته کېږي بیرته موډل ته راځي موډل څخه کنټرولر ته راځي او کنټرولر یې بیرته ویو ته استوي. کله چې ویو جوړ سو نو هغه ویو او یوزر ته بیرته ښکاره کېږي. دا برخې ټوله همدغه ډول کار کوي. که چیرې لاجیک څه زیات و نو بیا د سرویسز په نامه سره جلا یوه بله برخه وي د کنټرولر څخه هغه سرویسز ته استول کېږي ورې هم عملیه پر اجرا کېږي او د عملیې اجرا کولو څخه وروسته بیرته کنټرولر ته جواب راځي او کنټرولر هغه پر ویو باندې ورته ښیي. مثلا ځینې ډاټاوې راسي غواړو پر هغه ډاټا باندې ځینې الګوریتمونه اجرا کوو. مثلا یو کس راځي یوزرنیم پاسورډ ورکوي په همدغه ځای کې نو کله چې یوزرنیم پاسورډ ورکړله چې کنټرولر ته راورسېږي کنټرولر مثلا سرویسز ته استوي. په سرویسز کې موږ ځینې الګوریتمونه MD5 یا نور الګوریتمونه مو پر کار کړي وي تر څو هغه پاسورډ انکریپټ کړو. کله چې مو پاسورډ انکریپټ کړي وروسته کنټرولر ته راځي او کنټرولر د لارې بیرته موډل ته ځي او په ډاټابیس کې ثبتېږي. نو دا ډول کولی سو موږ دا کنټرولر پر زیاتو برخو وویشو. یعنې اصلا په MVC کې چې دی درې برخې دي موډل دی ویو دی کنټرولر دی او وروسته بیا کنټرولر موږ پر برخې وویشو چې راوټینګ و سرویسز او نور شیان ځینې جلا کوو. د MVC یو ښه خاصیت دا هم دی که چیرې موږ غواړو په یوه برخه کې د MVC تغییر راولو نو نورې برخو کې تغییر راوستلو ته اړتیا نشته. یعنې هغه نه ځینې اغېزمن کېږي. که چیرې موږ ویو بدلوو ویو کې موږ کولی سو جلا کار وکړو او کوم کسان چې سرور سایډ ډیولپران یې هغوی کولی سي د کنټرولر د موډل سره جلا کار وکړي. یعنې دی یو څه سره جلا دي. د MVC سولوشن ډایرکټري چې ده یا کوم فولډرونه کوم فایلونه چې په MVC کې وي هغه په دې ډول سره قرار لري. مهمه دا نه ده چې موږ ASP.NET کاروو PHP لاراویل کاروو یا سپرینګ کاروو هر شي چې کاروو خو تقریبا د MVC ډیزاین پټرن چې کاروو نو فولډرونو شکل بیا دا ډول وي. یو فولډر به د کنفیګوریشن فایلونو په نامه سره وي یا ځینې وخت ساده فایل وي. که چیرې فایلونه زیات وي د کنفیګوریشن نو بیا یو فولډر ورته جوړوو. په دې کې ټول هغه فایلونه دي چې موږ د ډاټابیس سره څه ډول کنیکټېږو کنیکشنونه و یوزرونه یوزرنیمونه پاسورډونه ټوله شیان په همدغه کنفیګوریشن فایلز کې موجود وي. په کنټرولر کې ټوله کنټرولرونه موجود وي او په کنټرولرو کې هم فرق شته. ریسټفول کنټرولرونه دي یا نور کنټرولرونه دي دا ټوله په همدې کې بیا دننه فولډرونه جوړوو. په هغو فولډرونو کې هر کنټرولر په خپل فولډر کې ایږدو. ویوز کې به ټوله ویوونه موجود وي. په موډلز کې به هغه د ډاټابیس د ټیبلونو دپاره چې کوم کلاسونه دي هغه به ټول په موډلز کې موجود وي او سرویسز کې هم ځینې کلاسونو شان به موجود وي کوم چې کنټرولر استعمالوي یا موډل استعمالوي خو دغه د سرویسز فولډر هر وخت نه وي موجود. که چیرې زموږ اپلیکیشن کوچنی و نو بیا به دې سرویسز ته اړتیا نشته او په اسیټس کې به بیا CSS او جاواسکرپټ او HTML او همدغه سټاټیک فایلونه به په اسیټس په نامه په فولډر کې پراته وي. نو د MVC سولوشن ډایرکټري چې ده هغه دا ډول سره فولډرونه کې ځای پر ځای شوې ده. موږ مخکې وویل MVC چې دی دا ډول ډیزاین پټرن دی چې د نورو پټرنونو د یوځای کېدلو څخه لاسته راغلی دی چې یو پټرن هم د سنګلټون په نامه دی چې هغه په MVC کې کار شوی دی. یعنې MVC په خپله د پټرنونو پټرن دی د ډیزاین پټرنونو یو پټرن دی. اوس په دې کې دی سنګلټون دا ډول کار کوي. که چیرې تاسو د C# SQL سرور سره کار کړی وي یعنې د جاوا او د اوراکل سره مو کار کړی وي نو ورې دا ډول کار کېږي چې موږ د JDBC څخه یو کنیکشن جوړوو ابجکټ هغه کنیکشن اوپن کوو وروسته راځو خپلې کویریانې چلوو یا د ډاټا استول یا د ډاټا ترلاسه کول هره کویري چې وي هغه په منځ کې چلوو په پای کې وروسته همدغه کنیکشن کلوزوو او دا کار یو وارې په ټول اپلیکیشن کې کوو. هر ځل دا کار نه کېږي یوازې یو وارې کوو چې دې ته سنګلټون ویل کېږي. نو MVC چې ده په MVC کې هم که چیرې موږ غواړو کنیکشن جوړ کړو نو دا کوډ یو ځل کوو او هر ځل دا کار نه کوو. دغه ډول نور پټرنونه هم دي چې په MVC کې موجود دي یا MVC د هغو پټرنونو څخه جوړه ده.
اوس راځو ځینې ریپازیټریانې دي چې هغه د ام وی سی پی ایچ پی یې کار کړی دی پکښې کې چې ډېر ساده ساده ریپازیټریان دي ډېر ساده ساده کوډونه دي په ګیټ هب کې هغه ځینې ما ځینې راپورته کړي دي ستاسو سره دا لینکونه شریکوم اوس به راسو هغه به ټول وګورو چې په هغو کې دوی څه ډول د ام وی سی د ډیزاین پیټرن کار کړی دي راځو یو په یو بیا ګورو یو دانه پروجیکټ چې دی د مینې په نامه دی بل پی ایچ پی ام وی سی ده بل سمپل ام وی سی ده او موږ به د سمپل ام وی سی څخه شروع کوم نو لکه څنګه چې مخکې وویلم په اپلیکیشن فولډر کې تاسو وینئ چې یو کنټرولرز په نامه فولډر دی یو د موډلز په نامه دی یو هم د ویوز په نامه دی او تر هغه لاندې یې یوه دانه ډاټابیس په نامه سره فایل دی چې دا د کنفیګوریشن فایل دی یو هم د سټارټ په نامه سره دی دا د کنفیګوریشن فایلونه دی او دغه برخه چې دا زموږ اپلیکیشن دی که چیرې تاسو د ګیټ هب سره کار کړی وي نو د لاندې فایلونه چې دي دا د ګیټ هب فایلونه دي یا د پروجیکټ منیجر فایلونه دي چې د کوم کمپوزر جیسن دا فایلونه دي هغه زموږ په پروژه پورې اړه نه لري یوازې زموږ کار دغه اپلیکیشن سره دی دلته یو بل فولډر هم د کوډ په نامه دی په دې کې هم ځینې د کنټرولر فایلونه پراته وي لکه څنګه چې ما مخکې وویل چې کنټرولر موږ کولی شو پر راوټونو او همدا ډول کولی شو پر سرویسونو وویشو دا کوډ هم داسې یو فولډر دی چې د کنټرولر ځینې برخې یې همدغه ځای ته راوړي دي اوس کنټرولر ته که راسو په کنټرولر کې ګوره یو کنټرولر د هوم ډاټ پی ایچ پی په نامه سره دی په دې کې دا ډول کوډ شوی دی چې دا کنټرولر دی مثلا نو سره راځو موږ کولی شو ویو وګورو په دې کې یوازې یو دانه ویو دی ځکه دا ډېر سمپل پروژه ده هغه هم د انډیکس ډاټ پی ایچ پی په نامه سره دی دا ډول د ایچ ټي ایم ایل کوډ ورته شوی دی دا یې ویو دی او دا ډول موډل هم موجود دی پکښې کې چې د یوزر ډاټ پی ایچ پی په نامه سره موډل دی چې دا د ډاټابیس سره کنیکټ شوی دی راځو یو بل پروجیکټ هم ګورو چې د پی ایچ پی ام وی سی په نامه سره دی په دې کې به تاسو وګورئ یوازې کنټرولر دی موډل دی او ویوز دی یوازې دې درې ام وی سی موجوده ده نور هغه د کوډ سرویسیزو فایلونه نه دي موجود یوازې همدغه درې فولډر دي او کنفیګوریشن فایل یې دلته شوی دی که چیرې موږ خلاص کړو دلته دا دی د ډاټابیس سره کنیکشن کړی دی چې په دې ځای کې به د ډاټابیس د هوست نوم وي او لاندې به د ډاټابیس نوم وي لاندې به د یوزر نوم وي او لاندې به پاسورډ وي نو په دغه ډول سره موږ دغه د ډاټابیس او د پی ایچ پی ترمنځ کوم کنفیګوریشنونه دي دا هم په دا جلا فایل کې کړي دي په دې ځای کې که چیرې اوس غواړم دا پروژه زه په خپل کمپیوټر کې ران کړم نو هغه ډاټابیس به زه جوړوم او وروسته به راځم د هوسټو د ډاټابیسو د یوزر او د نمونه به ورکوم او په کې به پاسورډ ورکوم وروسته چې ران کړم نو بیا به دا کار کوي دا هغه کنفیګوریشن فایلونه دي کولی شو ویو ته یې راسو په ویو کې یوه دانه ویو دی د انډیکس ډاټ ایچ ټي ایم ایل په نامه سره دی او د لاندې هم ویوونه دي که چیرې یو ایرر رامنځته سو بیا دغه ویوونه رن کیږي او په دې کې راځو ډېر ساده کوډ یې کړی دی ساده ویلکم پرنټ کیږي نور کار نه کوي موډل ته یې راځو په موډل کې د یوزر ډاټ پی ایچ پی په نامه سره موډل دی په دې موډل کې چې دی دلته د ګیټ ال په نامه سره یو فنکشن ده په دې فنکشن کې ټوله آی ډي او یوزران آی ډي او نمونه د یوزر د ټیبل څخه ټول راپورته کړي دي د همدغه ګیټ ال فنکشن په واسطه سره نو دا ټوله د ډاټابیس سره چې کار کوي هغه فایلونه په موډل کې موجود وي او کوم چې د یوزر انټرفیس سره کار وي هغه په ویو کې موجود وي او ټوله راوټرونه چې دي هغه د کنټرولر په نامه سره په موډل کې موجود وي او یوه اخري دانه پروجیکټ دی د مینې په نامه سره دی دې ته که راسو د هم د اپلیکیشن په فولډر کې زموږ ټول کار د همدغه اپلیکیشن د فولډر سره دی لاندې او لوړ چې کوم فایلونه دي هغه د ګیټ هب یا د نورو شانو فایلونه دي راځو اپلیکیشن ته په دې کې د کنفیګ په نامه سره فولډر دی اوس په تېره پروژه کې چې وو د کنفیګ په نامه سره یو ساده فایل و خو دلته یو فولډر ته راچولی دی که چیرې نور د کنفیګوریشن فایلونه وي هم کولی شو په همدغه فولډر کې کښېږدو اوس په دې کې ګورو دا هم ځینې کنفیګوریشنونه کړي دي یوازې د ډاټابیس سره کنفیګوریشنونه نه دي نور زیات کنفیګوریشنونه چې وي هغه هم کولی شو په همدغه فایل کې کښېږدو کنټرولرونه یې هم دا دي سته د هوم په نامه دی د پرابلم په نامه دی د سانګس په نامه دی دا بیا ټول کنټرولرونه دي دلته د کوډ او د لیبس په نامه دوه دانې نور فولډرونه دي په دې کې هم ځینې بزنس لاجیک کوډونه دي دلته هم دا دی یو د هیلپر ډاټ پی ایچ پی په نامه سره فایل دی او راځو موډل ته یو د موډل فایل دی چې دا هم د ګیټ ال سانګس دا دی یو فنکشن سته چې د دې لارې آی ډي ارټیسټ ټریک لینک او دا ټوله د سانګ د فولډر څخه راپورته کوي لاندې به وګورو نورې فنکشنونه د ارټ سانګ په نامه فنکشن ده چې د دې فنکشن د لارې بیا د سانګ فولډر ته ارټیسټ ټریک او لینک ور اضافه کوي که چیرې نور لاندې راسو د ډیلیټ لپاره هم یو فنکشن شته چې دې لارې بیا
د سانګ د فولډر څخه هغه سانګ آی ډي چې موږ ورکړی وي هغه غزله ډیلیټوي. د ګیټ سانګ په نامه دی چې د دې لارې بیا یو غزله ترلاسه کوو. هغسې لاندې راسو نور هم اپډیټ سانګ دی، نور هم ګیټ اماونټ اف سانګ دی چې څومره غزلې ستا په دا ټول ډاټابیس کې یا ثبت دي هغه ټوله د دغه فنکشن د لارې ترلاسه کوو. نو کوم هغه د کروټ فنکشنونه چې دي او یا کوم د ډاټابیس هغه کلاسونه چې دي د ډاټابیس د ټیبلونو سره اړیکه لري هغه ټوله د موډل په کلاس کې په فایل کې ږدو. دا د موډل فایل و. دغه رقم ویوز هم دا دي ستا په ویوز یې هم پر فولډرونه ویشلي دي چې یو د هوم دی یو ټمپلیټس دي دا ټوله ویوونه دي چې پر برخه یې ویشلي دي. نو دا د پی ایچ پي د ام وی سی ډیزاین پیټرن و چې همدلته پای ته ورسېدی.